اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زه محمد جوادي او دا د وندرشیر فلمورا ویډیو ایډیټینګ پنځم نمبر ویډیو ده کو د دې نه مخکې ویډیوګان تاسو نه کتلې نو هغه سره وګورئ او په دې سپورټ پښتون چینل باندې د یوټیوب ارنینګ کورس هم روان دی او د فوټوشاپ کورس په هم روان دی سید جی نو هغه هم د سره وګورئ ان شاء الله تعالی تاسو به د یوټیوب کورس نه د پیسو آنلاین ارنینګ چې کوم دی آنلاین پیسې ګټل چې دی هغه کورس کې به تاسو زده کوئ او د هغې دپاره ویډیو ایډیټینګ هم ضروري دی نو ځکه زه د ویډیو ایډیټینګ دا کورس جوړوم صحیح ده جي نو زه فلمورا اوپن کوم صحیح ده جي دلته کې موږ په ایډیټ باندې خبرې کړو ایکسپورټ باندې مو خبرې کړې ورپسې هیلپ دی نو هیلپ کې چې دی او سینیشته دی آنلاین ته دا غوونه چې دی سپورټ هغه ته چې په یو سیز باندې نه پوهېږي نو هغه دلته کول یو بار خال زه خو یې د خیم نو ځکه تاسو ته دې ضرورت نشته او د رجسټریشن دی رجسټر دی مطلب ته دا سیز سافټویر رجسټر کې دا مې د پړومبي دغه کې ښوولي دي ویډیو کې تاسو خپل سافټویر څنګه رجسټر کوئ صحیح شو چې رجسټر نه نو په دې باندې بیا تاسو په سکرین باندې چې دی دغه راځي دا دلته کې په دې لیکلي دلته کې بره فلمورا صحیح شو چې نو هغه پې ډېر بد لګي نو چې یو ښه ویډیو ایډیټ کوې نو په هغې باندې دغه کاپي رایټ دغه سټرایکر چې پې لګېدلي هغه پې بد لګي صحیح شو چې په دې کې به تاسو ښایم چې لږ مخکې به په دې کې ځو کو دلته کې اوس په دې ویډیو د پاسه زه رایټ کلیک کوم نو ماته دلته کې یو اپشن راځي صحیح ده جي دلته کې یو اپشن راځي ماته وي ایډ ټو پروجیکټ دا ایډ چې کوم دا پروجیکټ ته ایډ کې صحیح شو جي نو دلته کې لاندې راغی داسې هم کولی شم په دې باندې پلس نشان دی بیا هم راتلی شي ورپسې لاندې چې دی اپلای ټو دا ووایه دا په دې لاندې دې ځای ته راځي لومبي چې دی ته په دې کلیک کړو دا ډایرکټ دلته راځي صحیح شو جي خو چې ورپسې دا دویم کوم ووایه اپلای ټو پی صحیح شو پی آی پی صحیح شو نو دا ډایرکټ دلته کې راځي دې لاندې لیر ته راځي صحیح شو جي دا به ته وایي چې په دې لاندې او په دې بل در کې څه فرق دی خو چې کله د دې سیکشن تاسو کله چې په لیر باندې کار کوو دا به تاسو بیا زه ښیم خو چې تاسو ټول دغه باره کې سین ډیټیکشن صحیح شو جي سین ډیټیکشن لومړی په دې زه کلیک کوم سین وایي څه ته چې کله ته دا یو سین شو مطلب مخامخ ته روان ستا نه ریکارډینګ کېږي دغه یو سین شو ته په سایډ نه راواغستې هغه بل سین شو ته بیک سایډ نه راواغستې نو هغه بل سایډ سین شو لکه د بیل انګل نه چې کوم یو سیز کار نو هغه بیل سین شو دلته کې په دې ویډیو کې څونه سین دي نو هغه ډیټیکټ کوم زه په دې باندې په کلیک کې دا به تاسو ته وښیي چې په دې کې څونه سین دي صحیح شو جي دا ټوله کلیپ چې دی دا تقریبا یو منټ سره پاسه یو نیم منټ دی نو په دې کې دا یو سین شو ورپسې دا بل سین شو ورپسې دا بل سین شو دا بیل دی دا د سافټویر په خپله باندې ډیټیکټ کړل صحیح شو جي دا مختلف قسم سینز دي ته دې نه یو ډیلیټ کولی هم شي چې دا دې پکې نه دی خوښ ډیلیټ کولی شي لکه دا یو سایډ نه کیمرې راغستې دي ورپسې چې دا د بل سایډ نه راغستلی شوی دا بیل څه دي هغه ټوله ویډیو چې دی دی کټ کړه مختلف قسمه چې دی سافټویر ته کم لګي چې دا یو سین دی دا بل سین دی دا بل سین دی برخال دا هم په خپله هم کټ کولی شي خو صرف د دې سافټویر چې دی دغه اپشن و چې تاسو ته دونه پته ولګي چې کوم سین ته زه ډیلیټ کوم نو ابه ته زه په دې باندې کلیک کوم دا یو ته ډیلیټ کوم نو واپس په ډیلیټ وم او پلی وم چې پلی وم نو دلته کې به دا راشي اوس تاسو به دونه پته ولګي دا بیل سټیپ کې راغلی دا یو سین دا بل خو چې ډایرکټ زیډ کوم نو دا به څه راځي دا به کټینګ کې نه دا به یو کلیپ او دلته کې دی مختلف قسمه کټ کړل مختلف قدې ته چې کوم دی سافټویر ته چې کوم سین ښکارېده چې دا بیل انګل نه اخیستل شوي اټومیټک دی هغه کټ کړل صحیح شو جي نو هغه دی خپله کټ کړل نو دلته کې تاسو دا یو بل اپشن د ښیم چې تاسو ته پته ولګي وضاحت سره دا کلیپ چې دی دا څونه دی دا د یو منټ او 12 سیکنډ صحیح شو جي دلته کې دا څونه دی دا یو منټ 41 دی مطلب دی نه چې دی دا څونه باقاعده چې څونه دی هغه د دې نه موږ ډیلیټ کړو هغه سین دی نه موږ ډیلیټ کړو څنګه چې دا ته ډیلیټ کوم نو تاسو کتلی شئ دا څونه دا 58 سیکنډ پاتې شو دلته کې دا څونه دی دا یو منټ 41 سیکنډ دی نو دغه جان مختلف قسم سین د دې نه ډیلیټ کولو شي کو تاسو لکه دغه سافټویر بعد ټیم کې کوم صحیح کار نه کوي او تاسو ته پته لګي تاسو د خوښې کار نه کوي تاسو په خپل یو سین د دې نه بیلولی شي مختلف قسمه د ضرورتو لپاره چې تاسو څه پکار وي هغې لپاره تاسو په دې باندې په خپله هم کټینګ کولی شئ صحیح شو جي ورپسې بل اپشن چې دی ویډیو سټیبلایزیشن دا څه کار کوي دا کو تاسو دا ویډیو وګورئ په دې کې دا ویډیو او زه دا میوټ کوم
دا شیکینګ کوي، مطلب دا اړقي دي د کیمرې. تاسو خیال لري دا سټیبل نه ده، دا اړقي. صحیح ده جي. دغه اړقېدل لکه موږ کله ریکارډینګ وکړو نو زه یم چې دا ویډیو لکه سموث وي. صحیح ده جي. چې دې کې دا کیمرا اړقېدل نه دغه ختمول د دې نه نو هغې دپاره دا اپشن په دې کې دی، دا سټیبلایزیشن کولی شي. دلته کې چې ته په دې باندې کلیک کې نو دا به چې کله سر ته ورسوي نو تا ته بیا دلته کې د دې لیول وښیي. صحیح ده جي. چې دا ته څونه سموث کړې نو دلته کې د هغې حساب سره ته دا سموث کولی شي. چې دا دې خوا بوځي نو دې نه به سټیبلایزیشن دا به نور هم سټیبل کېږي، چې دې خوا راولې نو دا به کمیږي. صحیح ده جي. دې کې هم دونه څه شته دی نه، خو بس دغه سټیبل چې دا ورسي مختلف دا سر ته ورسي نو دلته کې ته بیا سیو وخې نو دا به راشي. خو دا ویډیو کې دا شیکینګ چې دا ویډیو چې دا خوځي دا کیمره چې اړقي نو دغه اپشن چې دی په دې کې دغه سموث کوي، مطلب دغه شیکینګ چې دغه اړقېدل چې دي دا په مزه دې نه ختمي، چې د ښی لیول ته یې بوځو نو دغه شیکینګ په دې کې نه کېږي، هغه ته ختم شي. صحیح ده جي. بیا به سیو ښه جي. ورپسې دلته کې بل اپشن دی پلی بیک، واپس چې دی پلی کا. صحیح شو جي. نو واپس مو پلی کا. دغه اپشن دی دغه سشته دی نه. ورپسې لاندې دی رینیم، ته دې له نوم ورکولی، دلته کې دا نوم بدل دی، ته دې له نوم ورکې په دې کلیک کا رینیم کا. دلته کې ورکوم پارت 1 بس کلیک کا ډایرکټ دلته کې دې له تا نوم ورکړه. صحیح شو جي. ورپسې دی ډیلیټ، یو څیز دا ډیلیټ کې ما ډیلیټ کړو واپس ته راولم. ښه جي. دلته کې ورپسې چې دی دا ډیلیټ ته ډیلیټ کولی شي. آډیو ټریک تا ته پته لګي چې دا په کوم ټریک دی د آډیو دا د څونه کې بي کې ته ما ایکسپورټ کې خولی وه، چې دلته کې زه یو فایل راولم او بیا ایکسپورټ باندې کلیک کوم نو دلته کې په فارمیټ کې په دې آډیو کې دا چې کوم فارمیټ تا ته ښیي AAC. صحیح شو جي. دا دغه فارمیټ ته ښیي چې کوم فارمیټ کې د آډیو د. صحیح شو جي. ورپسې لاندې چې دی فاین ټارګټ چې دا فایل د کوم دګین راغلی د کوم فولډر نه راغلی دی نو تاسو په دې کلیک کې ډایرکټ په تاسو ته هغه فولډر کولی شي. صحیح شو جي. ورپسې لاندې اپشن دی پراپرټي، مطلب پراپرټي باندې کلیک کړئ چې دا دی فایل چې دی نوم څه دی، د دې ورپسې چې کوم دا کوم فارمیټ کې دی، لوکیشن کوم یو دی، د دې د کوم فولډر کې پروت دی، د سایز څونه دی، د په کوم تاریخ جوړه شوې ده، د دې لینث څونه دی، اوږدوالی څنګه دی، فارمیټ کوم یو دی ABC دی، او د دې سایز کوم یو دی، دا څونه KB دی پر سیکنډ. ورپسې چې کوم دی څونه KB کې دلته دا ښیي. ورپسې آډیو فارمیټ ښیي AAC والا دی، او چینل کوم یو دی، ورپسې څونه بیټ ریټ کې دی، بیټس کې دی او KBs کې دی. د ټوله ډیټیل تاسو سره په دې کې درکوي. دته ملاوي په بله ویډیو کې. د الله په امان.